نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن تاسو وړاندې یو مجربه وظیفه پیش کوم د هغه خلکو لپاره چې د چا رشتو کې رکاوټونه دي، چې نکې دي کالاکان دي او ډېر وخت شوی دی خرشتي ورته نه راځي یا ورته خرشتي نه ملاویږي، نو ان شاء الله دا وظیفه دی وکي، اجازت سره دی وکي. ان شاء الله العزیز ان قریب جلد از جلد به د دې د رشتو بندوبست د غیب نه الله وکي، بهترین رشتې به ورته میلاوي شي. ډېر اسان عمل دی او د دې عمل نه مخکې دا خبره کوم چې کوم ملګرو ته د دې وظیفې اجازت پکار دی، نو هغه دې زما دا ویډیو لایک کړي، شیر دې کړي او خپل ملګرو سره دې هغه کړي. انشاءالله د دې وظیفې به هغوی ته اجازت میلاو شي اور آسان عمل دی. پورا قرآن مجید کې چې کوم دی هغه 14 سجدې دي، صحیح شوه. اور ظاهر خبر ته چې 14 آیاتونه دي، نو هر آیات نه بعد یو سجده ده، نو دې په یو نشست کې 14 آیاتونه هم هغه مقامات د سجدو ووایي چې کوم ځای کې سجدې دي او د هغې نه بعد دې 14 سجدې وکړي. ان شاء الله العزیز دا عمل دې وکړي په دې نیت باندې چې د رشته میلاوه شي او د رکاوټ دې د رشتې ختم شي. نو ان شاء الله العزیز جلد از جلد به ته بهترین رشته میلاوه شي اور کوشش کوئ، یقین سره کوئ اور اجازت هم دغه د ما تاسو ته وي چې میسج وکړئ، لایک کړئ اور شیر کوي. بس تاسو ته د دې خبرې اجازت میلاو شو، د دې وظیفې د دې عمل اجازت میلاو شو. زما په هر عمل کې هم دغه خبره ده چې شیر کوي. ان شاء الله څومره چې څومره ملګري شیر کوي هغوی ته به د هغې وظیفې عمل اجازت میلاو شي. اور چې څوک علاج کول غواړي، خپل معاملات ډسکس کول غواړي، زما په واتس اپ باندې د ما سره رابطه وکړي اور ان شاء الله ما ته د میسج وکړي، نو زه به ورته بیا چې څه معاملات وي جواب ورکوم. جزاک الله خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.